زه یو خبره درته کوم، او هغه دا چې زه چې د عمران خان سره پارټۍ کې شامل شوی وم، په هغه وخت کې عمران خان ما یو سیاسي لیډر ګاڼه. خو چې کله عمران خان په 2017 کې عمرې ته لاړ او مدینې منورې ته ورسېد، مدینه منوره کې رسېدو سره تاسو ټولو خلکو ته دا پته ده، عمران خان خپل پیزار او کیڑے او سپلے دا په جهاز کې پرېښودې، او چې جهاز کې سپلے پرېښودې مدینې منورې په ځمکه باندې کوزېده، خیب لخبې بغیر د پیزار او د سپلے نه د مدینې منورې د جانان په وطن کې کوشو. ما خان صاحب ته وی چې مخکې خو مو یو سیاسي ګڼلې، او اوس دې مونږه دا روح او زړه په دغه باندې بادشاهي جوړه کړه، او دا دې ځان سره واخېسته په بیه باندې. عزیزینو، ما عرب میډیا زه ډېره فالو کومه، د عرب ځوانانو دا تصویر مې لګولی و د عمران خان چې خیب لخپې کیمرې ورته لګېدلې دي، انټرنیشنل میډیا ټوله لګېدلې ده، د مدینې گورنر ورلا استقبال له راغلی، او خان صاحب خیب لخپې په هغه فرش باندې روان دی. څومره وخت چې مدینه منوره کې به و، یو ورځ به و، دو ورځې، درې ورځې، دالته بیا کیړۍ نه په خپو کولې. د عرب ځوانانو هغې سره لاندې لیکلي وو چې دی نور الدین زنگی، سلطان نور الدین زنگی د تاریخ یو لوی شخصیت تیر شوی، سلطان محمود غزنوی او د نور الدین زنگی او د ترکی او بادشاہ عثمانی اټومن امپایر کې او بادشاہ تیر شوی عثمانی خلافت کې، هغه نوم عبدالمجید خان و، د سلطان عبدالمجید خان د نور الدین زنگی او د صلاح الدین ایوبی او د محمود غزنوی نه بس دا هغه حکمران دی چې دی د مدینې منورې په احترام کې خیب لخپې را کوشوی دی.